مسلمانانو رونو دوالو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم دین دا دا قیامت پوری امتونو دا پار دے دا عالمین بھی دے قرآن مجید فرمائی چی کم تم خیر امت اخرجت للناس ان اول بیت وزع للناس وما ارسلناك الا كافة للناس سمانا ستا قبلا بین الاقوام قومینا دا دا یو قوم قبلا نده دا دا یوی علاقی قبلا نده دا دا یو رنگ نسل زبان لسان قبلا نده قبلا بین الاقوام پیغمبر بین الاقوام کتاب بین الاقوام استاد تشکیل بین الاقوام قبلہ بین الاقوام پورا امت استاد محنت میدان دے نبی بین الاقوام کتاب بین الاقوام استاد تشکیل بین الاقوام دیکھی من کی دا بل تصور نشتا مسلمانان اور علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ نے چا پختنہ وکلا آغا علامہ اقبال سے اگدی قصیدی کی نقل کری تو خلق علامہ اقبال سے تو منصوبی شان ور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ تے چاہوئی چی دوالو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم نباد دبل نبی درات کو ولی ضرورت نشتا دوالو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم نباد دبل نبی درات کو ضرورت تاسو ولی نماسوس ہوئی علامہ سے فرمیل چیو قابل استاد پہچان دارے چیدہ خپل معلومات خپل علم خپل مہارت خپل قابلیت یو یو شاگرد منتقل دا قابل استاد پہچان دارے چا خپل قابلیت خپل مہارت خپل علم یو یو شاگرد منتقل کی کہ تاسو خیال کریں دا سکول کی چکم پیسا خور استاد نہیں کہ نم مخلصی آگا قابل استاد سے یو ذل سبق ہوئی ابل پی جنی جدا پوئینی شو آگا تے دوبارہ بیا تیر کی ابل تے بیا دوبارہ تیر کی خوشی پوئینی شی آگا توی چی ماس پخیم بیا منکر راس تاسو درے وارا بیا راشی اگو سر بیا خواری ہو کی چی سبا تا کلاس کی دی یو برا بچ اور بعضو تیویشن ہوں کی کہ دیر غبیانی تاسو مخام راشے نو قابل استاد فہچان دارے جاب اخبر طول علم شاگرد منتقل کی اور دا قابل شاگرد پہچان دارے جاب دا استاد طول ذوق دا استاد مہارت دا استاد قابلیت نقل کی جانتا شانور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فرمیل چی دوارو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم قابل استاد ہو حضرات صحابہ کرام قابل شاگردان ہو اللہ نبی دا اللہ نراوڑی طول عقیدہ مکمل اخلاق اور طول اعمال صالحہ صحابہ تا منتقل کلو صحابہ قابل خلق دا خپل نبی تمام معلومات جان کے ضبط کلو پورا امت کے 120,000 دستور و پشان دیوی خوریشوی لہذا دا بل نبی درات ضرورت نشت علامہ نور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ حسی مثال ورکل پا بلی موقع وی فرمیل چی تو رش پدے اگی کی در رنا ضرور چی داش پا رنا شی اگی رنا دا پارا یو سطور راو خطو جگمگا ہٹی اکلو محدود خطای رنا کڑا بل سطور راو خطو اگا رنا اکلا لگ غندی علاقے رنا کڑا بل سطور راو خطو پڑکی واہا لگ نور دنیا رنا کڑا اسمان لسطور اڈکشو رنا شوا کامل رنا پیدا نشوا سمجھ کرالا نور راو خطو نور اس نور را خطون بعد دلاتین ضرورت شتا دا ڈیوی ضرورت شتا دا پل پاور بلب ضرورت شتا نا آدم علیہ السلام نواخلا موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام پوری دا دا ہدایت وارو وارو ستوری امام الانبیاء دا ہدایت نورو چکل امام الانبیاء دنیا تراغلو دا ہدایت دور کامل کرو دور کامل کرو رنائے دور پیلا اکلا دور پکائنات ذرہ ذرہ باندے خورکلا چی اغنبان
د بل نبی ضرورت محسوس اول د بل نبی پیغام چلاول دا دور نادانی دے دا دور حماقت دے دا دور بی وقفتوب دے لکه 12 بجے نور ختو کی چ سوک د بل رنا ضرورت محسوس مسلمانان اورونو دادا دواړو جان سردار صلی الله علیه وسلم د دین عقیده دا یو عقیده نه ده دا د ټول دین تحفظ ده سرنګي چې څوک ویخه لاس او چاته ماشاءالله تاسو به دا اوري دلی وی د نبوت قانون دا ده چې یو نبی لاړ شي نو دا هغه نبی دین به منسوخی داغه د مرګرو طریقې به منسوخی داغه د عبادت زیب هم ختم داغه راوړی کتاب ختم آدم علی السلام چې لاړو دینی منسوخ شو صحیفه منسوخ شوی عبادت گاه ختم طرز و طریقی ختم دا سی هر نبی نه بعد ته چې نن مرزا غلام محمد قادیانی منی نو تب پیلا دا منی چې زه حضور علی السلام نه توبه صحابه بن انکار قران نه انکار دعوت و تبلیغ نه انکار دینی مدارس نه انکار حدیث و کتابونو نه انکار فقه نه انکار څوک دې ته تیار دي چې مونږ خپل مسجدونو کې دماکی کول غواړو خپل مدرسې مسمار کول غواړو تبلیغی مراکز ملي امیت کول غواړو دا ګیری خریل غواړو قران ته ور اچول غواړو خپ دې راز کوئی کپوئی نہیں چہ تا تد مرزا غلام احمد دعوت در کئی چہ چلو دادا سے نوئی نبی نہ دے دادا تیر پیغمبر منلو والا زیلی نبی دے دادا تیر پیغمبر منلو والا بروزی نبی دے دادا آگے پا پیغام کے شکل و صورت کے راغلے نبی دے عجیب خبر دے دا تیر پیغمبر پا شکل کے ابو بکر نبی نہ جوڑے دو دا تیر پیغمبر پا شکل کے عمر دا نبوت قابل نو عثمان دا نبوت قابل نو علی دا نبوت قابل نو عبداللہ ابن مسعود دا نبوت قابل نو داد کشمیر کوڅه ډب داد نبوت قابل شو مسلمان دا دے دخلا پن نا جان واقف کا دا انگریز دے خفیہ سازش نا جان واقف کا مرزا غلام احمد منلو سرا تب لک ٹیم بعد گورے چپ قرآن بہور بلی گی تبلیغی مراکز بم اسماری گی دینی مساجد بزمین بوسکی گی مدارس بڑھ دس بس کی گی ستا علماء پا دا گولے نظرہ نگر جی دوی باندے بس سمندر الہو کی گی چے کم مسلمان دم را عظیم بربریت تیاری آدے دا مرزا غلام احمد تابیداری ہو کی چے چوک دے بربریت تا نی تیار آدے نن نباد داغ دا بیک پوزیشن نبے کاٹ ہو کی داغ جماعت سرا ٹنڈے والو تا دے تیار شی داغ مصنوعات تا دے طلاق ور کی چپا چپا باندے داغ خلاف عالم بغاوت اوچت نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج دار ختم نبوت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت